چې د وړو خبره وکړو نو اوړه چې دی نو هغه کم از کم کم از کم 29,000 ته ورسېدل. دویمه خبره معمولی چرګ پارمې چرګ سپین چرګ دا چې دی نو په 900,000 کې چلیږي. نو تاسو ماته دا ووایئ چې تاسو دا اوټ چې کم ورکړی دی ایم پی اے یو منتخب کړی دی ایم این اے یو منتخب کړی دی او تک اسمبلی ته ستاسو په اوټ باندې تللی دی د چا په اوټ تللی دی ستاسو په اوټ تللی دی او تاسو په دې قطارونو کې ولاړی خولې د باندې بایدې او اوټ یو مطلب دا دی ایم پی اے ایم این اے ته والی دی اوس تک ایم پی اے ګان چې هغه امپړه دي امپړه انګوټه چاپ دي هغه دومره نشي کولی چې ستا د پاره په اسمبلۍ کې دا اواز پورته کړي چې یاره دا اوړه ولې ګران دي دا وړي ولې ګران دي دا چرګ ولې په 1000 روپۍ شو دا تپوس به زه کوم او که دا تپوس په منتخب نماینده ایم پی اے ایم این اے دا به هغه کوي تاسو ماله دا جواب راکوي تاسو منتخب کړی دي تاسو یو کس تا هغه نه دا تپوس چرته کړی دی چې یاره زه په دې قطار کې ستا لپاره ولاړو ما تا له ما دا اوټ درکړی دی تا پسې چې نن دا پروټوکول ګرځي په تا پسې نن چې دا پولیس ګرځي ستا چې نن دا عزت دی ستا چې نن دا کرسۍ ده دا زما د وجې ده دا زما په اوټ باندې تلی ته اسې نه یې تلی نو زه دا خبره کوم چې نن سبا هغه ایم پی اے ګان چې هغه رورا په ایش کوي ایش کوي زما او ستا فکر ورسره نشته خو دا ټول ګناه چې دی دا زما او ستا دی ځکه ما او تا په قطار کې ولاړ یو ولېږه پلانکي له اوټ ورکړو ولېږه ډینګي له اوټ ورکړو بیا هغه ایم پی اے چې منتخب شي نو په الله مې د قسمې اوس ترې راوځي دا موقع ده زه ټول ایم پی اے ګانو ته وایم چې هغه زموږ د سوات دي او هغه که د پېښور دي هغه که د خیبر پښتونخوا هر یو ایم پی اے دی هغه که ایم این اے دی دا دی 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 دا تپوس وکړي که په اسمبلۍ کې نشي کولی راشه په نشاط چوک کې احتجاج وکړه چې یاره د دې قوم سره دا کم ظلم روان دی اوس یو غریب سړی دی هغه ته 100 روپۍ جاړي آلي هغه به په 3000 روپۍ اوړ دغه اوړه څنګه والي هغه مطلب دا دی یو ډبۍ کوي غوړي چې دی په دومره ریټ باندې به څنګه آلي یاره یو چرګ چې دی سپین چرګ پارانې په 1000 روپۍ باندې هغه به څنګه آلي د هر سړي کره میلمه راځي که نه راځي دی به وله چرګ خامخا ګوري د کم طرفه وله په 1000 روپۍ باندې چرګ والي یا مطلب دا دی درې ورځې جاړي به کوي هغه به په یو تروړه کوي آلي نو زه تاسو ته دا خبره کوم دی ایم پی ایس ته زه دا خبره کوم څومره ایم پی ایس چې دی هغه که زموږ د سوات دي هغه که د ملکن ډیویژن دي هغه که د پېښور دي هغه که د خیبر پښتونخوا په هر ګوټ کې دي دا موږ منتخب کړی دي او لاس دای لاسه کې رورا ستاسو نه زه دا تپوس کوم د عوامو نه دا تپوس کوم چې ته خو په قطار کې ولاړې خو آینده لپاره په الیکشن نه ځي راځي به که نه راځي شپږ میاشتې پاتې یا اووه میاشتې پاتې خو کم ایم پی اے راغې او ستاسو دروازې وټکوله نو دا ستاسو د چا په مینه کې نه پاتې کېږئ خپله خورئ خپله سکئ خپله اغوندئ چې کم ایم پی اے تاسو ته معلوم دی چې وروره دی زما لپاره اواز نشي چوتولی چې ستا لپاره اوس ته وړو تپوس ایم پی اے نشي کولی ستا تپوس ایم این اے نشي کولی ستا تپور وزیر نشي کولی ستا تپوس پین خان بروره راځي او په نشاط چوک کې بوله ولاړي زما سره کمه داسې اوده ده زه ایم پی اے یم زه ایم این اے یم زه چیف منیسټر یم تاسو ماته ووایئ تاسو دا ستاسو دا منتخب نمایندگان چې دي نو مطلب دا دی دا رایسار کوي دا رایسار کوي وایي که کم یو تن آینده لپاره اوټ نه راغی په خدای مې د قسمې په کاڼو باندې ووایئ د چا نه هېرېږئ مو اوس الیکشن نه روان دی یا ته میاشتې یا اووه میاشتې پاتې واخانه ته په هغه ټایم کې کم ځای چې چرګ په 1000 روپیو تا تپوس کړی ته په هغه ټایم کې کم ځای وې چې روره اوړه تروړه
کلو تیلای پا ما پا 3000 روپای آغستا تا پا آغا ٹیم که کم زیوی وست پا ما بچه اوٹل رازی بس ریجیٹی کئی او بلکل اوٹور نکئی چی دا بکسی چی دی دا بلکل خالی ویسی رو را کئی اسڑای دا پارٹی سر تعلق ساتی دا پارٹی سر تعلق پریدا پریدا دیسی پارٹی مغیا دیسی پارٹی ایوان چی سمر پارٹی آنی دی زن لب اخپل جوڑ کئی خارو را دردت دا خبر کوم ایم پی اے مزی کئی ایم این اے مزی کئی وزیر مزی کئی چیف منسٹر مزی کئی رو را ستا بانی ستاو دے پا تا سا سخت را چی تا پا دا غی قطار کی ولاری ہاں اوٹوار کے بیا لاشی دا جارو کئی کلاس پور در کئی تم آتا ہوا ہے دا جارو کئی کلاس پور در کئی ندر کئی دو چی ندر کئی دو سپاوتا ولی نوے چی در دروازی لنا پاسی کم ایم پی اے تر آگے آگا که زمان دا علاقی رے آگا که دا بلی علاقی وہ سپا مخلی کا ندر کم بود تا پا آگی ٹیم کی کم زے تا دا اڑو تا پوست کرے دا چینو دی کرے دا چرک دی کرے زمان دی کرے یو جارو گئی کلاس پور دی را کرے تا زمان پا کم اس ترگو اٹ گواری نسک تاس تا ویما چی پلیز تا سو لکٹی مہربانی ہو کئی لکٹی مہربانی ہو کئی د دی ایم پی اے گانو نا بایکاٹ ہو کئی زکا دی چی کلا منتخب شی کلا منتخب شی دا عرب چی تی آئی عرب ستو آئی تا سو ما تا ہوا ہے دی قرآن اخری چی رولا من با غلط کار نکو من با صحیح نمائندگی کو من با دی عوام نمائندگی کو باقی لپاسا دا قرآن لپاسا چی او سڑے اغلا کئی اغلا د تم آتا ہوا ہے دا کا پیر شو کا مسلمان شو تم آتا ہوا ہے دا دا واقب لی گی دا دا حج کی گی دا دا عمر کی گی دا حرام ربو کا تاس ہوا ہے کا حج کی گی عمر کی گی بوس کی گی زکاة کی گی نو ماتا ہوا ہے دا بھی نہ کی گی اور دا دیر طول ربائی حرامی دی او خردو دیر خوری قرآن چی دی حرام نہ کئی دا ان پی اگان حرام نہ کئی دا وزیران ہم دا وزیران چی دی دی حرام نہ کئی سوک پر اورا پا لندن کی سوک پا جاپان کی چاپا تسبیر آغستی چاپا سر آغستی زانی او راج جوڑ کرے رے دو تاسو تمویم دی عوام تمویم چی تاسو زان راج جوڑ کئی تاسو زان راج جوڑ کئی پا تاسو سخت سخت دا چی دا اوڑ کل دا غر آگے الیکشن آگے دا کورا دو اوزائی مو اوزائی خوٹ مار کوئی پا قطار کی موت رو چی دا بکسی دی خال دیوی سی نو دی تو پتہ ہو لگی وست کم ان پی ایس تا دا پار را پاسی چی زپا دی اڑو احتجاج وکم زد دی غریب سر آد رے گم زد طول ان پی ایگان چیلنج کم طول ایم این اگان سا چیلنج کم چی سر اوزم سر اوزم سپین خان نوزی مالا چا اوٹ را کرے زین پی ایم زین این ایم زا چیپ منسٹر یم بیام زد عوامو تا پوس کم خود زما باغی نکی گی ستا باغی زورا لی تا بھئی ساملے گی دا آواز ون نپورتا کے کتا دا سپیکر وجھ لی کم از کم زمانگ ایم پی ایگانو لدا پا کار دا چی پھئی ساملے کی پا دے باندے آواز پورتا کی تا چھ مالے گلے دا دے عوامو دا پارا تا مالے گلے خانا چی تبا قانون سازی کے تبا رو را دا دے خلقو مطلب دا دے آواز پورتا کے پھئی ساملے گی نو دا نشتا زم او رو را بھائی خو اٹل کش پکوم او مطلب دارے خد اوڑے خورم خد چیز کم او پروٹوکول لے اپلان کے دے او ڈنگے دے دو سو دے عوامو تے او پیرا بیاویم زمانا ٹافک لکو ٹک اگت شو خو میرا بانی ہوا کئی آئین تر پارا جو اوٹ پا ایم پی ایلا نور کوئی چی دا بکسی خالی ہوئی سی زکا چی دا گئی وچہ دارا چی سمرہ مہنگائی دا ما یو ایم پی ایلا دا خلینا دا وان نوری دل نمی پای سملای کیو آوری دل نمی چا تبانی نشات چوا کیو آوری دل چی ستاسو دا پارا یو ایم پی اے روزی یو ایم این اے روزی چی دا خود دی غریب سر ظلم دے دا تیکم ما غستی دا ما تا خلق وی درنش پیشلیز سوی درنش پیشلیز سپین خان چی دا سو پوری جوندے نو انشاءاللہ تعالی چی دا دی غریب اولس تا پوست پا کوم او انشاءاللہ بیا با ان کوم بیا با ان کوم خطا سدا ان پی اگان ایم ان اگان ریجیکٹ کئی دیرہ مہربانی اللہ خوشحال ساتھا.